اسلامي امارات وايي په بادغیس کې د زلزلې له امله د مړو شمیر 28 تنو ته رسیدلی او نږدې زر کورونه ویجاړ شوي دي. له بلې خوا ویل کېږي چې زیاتره قربانیان د دغه ولایت د قادس ولسوالۍ اوسیدونکي دي. د اسلامي امارات چارواکي سیمې ته د دولتي مرستندویو ادارو د استولو اعلان وکړ او په نړیوالو ټولنو او موسسو یې غږ وکړ چې دغه ولایت ته له زیانمند شویو کسانو سره مرستې وکړي. د یو کور چت چې ټول غورځېدلی او ویجاړ شوی دی. هغه کورنۍ چې اوس د بې وزلۍ او د ژمي په سړه هوا کې خپل ټول څه یې له لاسه ورکړي او بې کوره شوي دي. له یوې خوا د خپلو عزیزانو د لاس له ورکولو درد او له بلې خوا لوی مالي زیانونه. د بادغیس ولایت په قادس ولسوالۍ کې د ریختر په کچه 15.3 درجې زلزلې اوس د خلکو ژوند ستونزمن کړی دی. د اسلامي اماراتو چارواکي وایي په دې زلزله کې 28 کسان مړه شوي او ژوبل شوي او نږدې زر کورونه ویجاړ شوي دي. بر اثر دو زلزله که پس از ظهر دیروز ولایت بادغیس و مناطق نزدیکی آن را تکان داد، بیشترین تلفات و خسارات در ولسوالی قادس ولایت بادغیس رخ داده. بنابر آمار ابتدایی حدود 700 الی 1000 خانه تخریب شده و 28 نفر شهید و زخمی شدند. البته چون حادثه در محل دوردست رخ داده، معلومات هنوز نهایی نیست، ممکن آمار تلفات بالا برود. ځایي چارواکي وایي چې د طبیعي پیښو په قربانیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي، خو د شمیرو په اړه یې څه ونه ویل. اسلامي امارات سیمې ته د دولتي مرستندویو ادارو د استولو اعلان کړی او په نړیوالو مرستندویو موسسو یې غږ کړی چې زیانمنو ته عاجلې مرستې ورسوي. ما ته چې برای خبر د دغه ورسېدی د بادغیس د واقعې ده، ما په اول قدم کې دا ورته وویل چې هغه کسان چې مړه دي 50 افغانۍ د مړي سره مدد وکړي، هغه کسان چې زخمیان دي راپورته هسپتال ته یوسي او 600 روپۍ د مریضانو ته ورکړي چې د هسپتالو ته انتقالي شي. دا په عاجل صورت باید به شام نخوا مکتو وایي په بادغیس واقعیت. د راپورونو له مخې د زلزلې شدت دومره زورور و چې د ایران په ختیځ مشهد کې هم احساس شو. دوله علمه کې مردم قریب یا چرام جگه دخدت دوال گلی بالا کده از آباد نداره که دیگه امی همالی بیل نداره که امیر چکنه. ما دوله دمی تاقضار دارم که دمی مچرا قریب عالمی تشده وده خدا بوده تسیز زنزله هم تشده اینا دینا کمایی بکنه ده. این مچرا قریبه اینا چیز نداره، اون سخش ندیاره افاش سرنفوس همالی گوشنه مچرا نیه که هیچی نداره. مردم سکتور خصوصی همکاری بکنن برای اینکه دیگه دولت و قزاقخان کلان نداره، باید سکتور خصوصی حرکت کنه چنین کار رو انجام بدن و کمک کنن دست در حقیقت دست به دست هم بدن و مردم. و در سومش جامعه جهانی که در حقیقت سازمان های مالی سازمان های خیریه جهانی که حتما چنین کار رو انجام خواهد داد باید حرکت انجام بدن. زلزله تل د افغانستان په شمال کې واقع کیږي، په ځانګړې توګه د هندوکش د غرونو په لمنو کې او د کلي او خټو کورونو ته دا زلزله ډیر زیانونه رسوي.